الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ډیرو قدرمنو، عزتمندو، مشرانو، کشرانو، ځوانانو او مسلمانانو ورونو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمونږ او ستاسو د دې درس عنوان او موضوع ده البدعه واقسامها. بدعت او د هغې ډولونه. اول دا پیژندل پکار دی چې دا بدعت وایي څه ده، لغوي معنی او اصطلاحي معنی. بدعت دا ماخوذ دی د بدعنا او بدع و بدعت نو پیدا شي ته وایي. عربان بدعت د لغت په اعتبار سره ویل کیږي الاختراع على غیر مثال سابق، چې یو شی پیدا کی او نو پیدا وي او مخکې څه مثال موجود نه وي، نو دا شی بدعت دی. لغوي معنی هم په قرآن کریم کې استعمال شوی. الله سبحانه وتعالی فرمایي بدیع السماوات والارض. الله پیدا کوونکی دی د اسمانونو او د ځمکو. نو د دې معنا دا ده چې الله مخترع السماوات والارض، اختراع وکړه د اسمانونو د ځمکو چې مخکې د دې مثال نه و. مخکې اسمانونه نه و، اسمانونه پیدا کړ. ځمکه نه وه، ځمکه یې پیدا کړ. نو ځکه الله سبحانه وتعالی بدیع دی. یا په بل ځای کې الله سبحانه وتعالی فرمای، حکایت کوي وما كنت بدعا من الرسل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای زه ناشنا او نوی نه یم د انبیاو نه چې ما نوی نوی مسلې راوړي دي. ځکه چې دا څوک بدعت کوي نو هغه بدعت مخکې مثال نه وي او مخکې څه اصل نه لري، نو دې وجې نه په معنا لغوي کې ناشناوالي ته، نو پیدا ته، هغه ته بدعت وایي. بلکې دا بدعت کله کله علما هغه داسې تقسیموي چې یو بدعت دی فی الدین او یو بدعت دی للدین. فی الدین دا معنی چې ته یو کار کوي او هغه کار مخکې
نه رسول الله کړی، نه صحابه کرامو کړی، نه الله جل شانو پې امر کړی او نه پیغمبر علیه السلام پې قول کړی او تی کوي او دین ګڼي او اجر و ثواب یې ګڼي، نو دقه کار دی تا دا بدعت دی. او یو دی بدعت للدین، د دین د پاره، او هغه ته مصالح مرسله وای، هغه بیا حرام نه دی، هغه بیا جایز دی. لکه نن سبا دا مدارس جوړول شو، د دې د هیئت او شکل آبادي جوړول شو، دا د لایبرري جوړول یا د دې دعوتي وسایلو د دې اختراع کول، د دې پیدا کول، د دې اسبابو استعمالول، یا دغه جوماتونه چې نن سبا په کوم نقشو باندې هغه جوړ شوي دي یا جوړیږي، نو دا بدعت دی، ناشنا دی. مخکې د صحابه په وخت کې داسې جوماتونه نه وو، خو لید دین دی، فی دین نه دی. دا یو جایز کار دی، یو روا کار دی. او یا داسې مونږ ویلی شو چې دا بدعت دا قسمونه لري، ډولونه لري. په دې اعتبار کله یو بدعت وي او هغه ته بدعت وایي، هغه د قول سره تعلق لري، هغه ته قولي بدعت وایي. لکه دا بدعت د هغه ډلو ټپلو او د فرقو باطلو، لکه مقالات د جهمیو، د معتزلو، د رافضیو، د قدریو، د حروریو او د دې متصوفو. نو دا هغه بدعات دي، ویناګانې په بدعاتو مشتمل دي، او ځینې پکې د شرک درجه لري، ځینې پکې د معصیت درجه لري، ځینې پکې د کراهیت درجه لري. نو ځکه په دې اعتبار دا بدعت ډولونه لري. یا یو د بدعت په عبادت کې، د مثال په طور بندگی کول د الله دی بما لم یشرعها، چې الله هغسې په شریعت سره امر نه ده کړی، په هغه کیفیت سره امر نه ده کړی، په هغه صورت سره امر نه ده کړی، او یو سړی بندگی ده کوي د الله خو په شرعي طریقې نه، نو دا یو قسم بدعت دی. یا یو بدعت په کیفیت کې وي، په صفت کې وي، لکه الله سبحانه وتعالی موږ له امر کړی ذکر کوئ، تلاوت کوئ، دعاګانې غواړئ، خو یو سړی را لګېږي هغه په دې ذکر و اذکار کې د ځانه اذکار جوړوي، د ځانه کیفیت پکې جوړوي، د ځانه پکې تعداد جوړوي، د ځانه پکې یو هیئت جوړوي. د مثال په طور جماعت ډله جوړه شي، په اجتماعي طور سره ذکر شروع کی، الله شروع کی، لکه د دې صوفیان. نو دا ذکر دی، عبادت دی، خو دا کیفیت بدعت دی، دا هیئت بدعت دی. یا د مثال په طور دعا، دا عبادت دی، ښه شی دی، او یو سړی را لګېږي امام دی او هغه 5 وخته په جمع سره مخ راواړی مقتدیانو ته او ایسته دعاګانې کوي. مقتدیان هم دا عقیده ساتي چې دا دعا ضروري ده، لازمي ده، او دا په ځان باندې لازمي ګڼي، او تر دې چې څوک یې ونه کړي نو هغه ته بیا وایي دا ایسته وابي شوی ده، دا بېدینه شوی دی، او دا بیا خراب شوی دی. نو دغه دعا په هیئت اجتماعي په طریقې د لزوم چې چا ونه کړي نو هغه ته بدې ردې وایي، دقه بدعت دی، ځکه د دعا کیفیت یې هغه د ځانه جوړ کړی دی. یا لکه بدعت کله داسې وي په تخصیص د وقت کې، یو سړی دی روژه نیسي، روژه عبادت دی، یو سړی دی هغه غواړي چې روژه ونیسي، نو دی دا روژه خاص کوي د جمعې په شپه، یا دا روژه خاص کوي د هفتې په ورځ، نو دغه د جمعې په ورځ باندې روژه نیول، دې ته تخصیص ورکول، نو دا بدعت دی. نو دا تخصیص کې اختراع وکړه او د ځانه تخصیص وکړه. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا تختصوا یوم الجمعه، تاسو د روژې دپاره د جمعې ورځ مه خاص کوئ. نو د بدعت حکم هغه دا دی چې په اعتبار د کیفیت سره، په اعتبار د درجې و مرتبې سره حکم فرق کوي.
کله بدعت هغه شرک درجې ته ورسیږي، کله دا بدعت د کفر درجې ته ورسیږي. د مثال په طور یو سړی دی هغه د قبرونو نه چار اطراف طواف کوي او نیت دا یې زه الله ته ځان نږدې کوم. د مثال په طور یو سړی د زیارت ته ځي، د صالح انسان قبر ته ځي او د هغې نه طواف کوي او د په خاطر چې زه وایي الله ته ځان نږدې کړم، الله محبوب جوړ شو، نو دا بدعت یې وکړ او دا بدعت یې د کفر درجې ته ورسېد، د اسلام نه پرې خلاصېږي. یا سړی دی هغه حلاله کوي، ګډ راوړي او یو زیارت ته او د قبر په خوا کې حلال کي د دې په خاطر چې دی تقرب الله کوي، خو په دغه عمل سره او په دې خاطر چې دا صاحب د قبر هغه زما مدد وکړي، نصرت وکړي، کومک وکړي، نو دا بالکل شرک دی، کفر دی او سړی د ایمان نه پرې خلاصېږي. کله بدعت هغه په درجه د فسق کې وي، کله دا بدعت په درجه د معصیت او ګناه کې وي، کله دا بدعت په درجه د وسیله او رسیدل شرک او کفر ته وي. نو په دې اعتبار شک نشته بدعت ډولونه لري، بدعت قسمونه لري، بدعت اقسام و انواع لري. یو هغه تقسیم دی چې بعضې علماو کړی چې هغه ته وایي یو بدعت حسنه ده بل سیئه ده، دا تقسیم صحیح نه ده، ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه فرمایلی دي چې کل بدعت ضلاله، هر بدعت هغه ګمراهي ده. نو داسې نه دي چې نه بدعت سیئه، کل بدعت سیئه، کل بدعت، هر بدعت که هغه سیئه وي که هغه حسنه وي. بدعت حسنه کیدی نشي چې یو شی بدعت شو نو هغه به څنګه حسنه شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد. یو چا یو عمل وکړه او عمل هم داسې عمل وکړه د عبادت په نیت، د طاعت په نیت او د اجر او د ثواب په نیت چې هغه د الله نبي نه ده کړی او دا یې کوي، دقه بدعت دی. یا من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. یو سړی دی په دین کې نوې طریقه ایجادوي، نوې سلیقه ایجادوي، کیفیت ایجادوي، هیئت ایجادوي او هغه دین ګڼي، ثواب ګڼي، اجر ګڼي، دقه بدعت دی. د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. د صحیح مسلم حدیث دی. هر نو پیدا په دین کې دا بدعت دی او هر بدعت گمراهی ده. امام مالک رحمه الله د دې آیت په تفسیر کې لیکلی دي، الله سبحانه وتعالی فرمایي اليوم اکملت لكم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لكم الاسلام دینا. نن ما دا دین مکمل کړی د کم په اعتبار د کیف په اعتبار، دین کامل دی او دا ما ستاسو دپاره غوره کړی یم دی. وایي که یو سړی هغه رالګېږي او ایسته په دې دین کې بدعت کوي او بیا وایي هغه ته دی بدعت حسنه وایي، نو هغه ځکه وایي من ابتدع فی الاسلام بدعة ثم یراها حسنة فقد زعم ان محمدا صلی الله علیه وسلم قد خان الرساله. چې دی وایي چې دا ښه شی دی او ما ایجاد که او زه دین ورته وایم ثواب یې ګڼم ماله به الله اجر راکوي، وایي دا داسې مثال لري لکه چې د عقیده ده چې پیغمبر اسلام خیانت کړی، ځکه پیغمبر نه ثبوت نشته، هغه نه دی ویلي او دا یې کوي، معنا هغه دین پټ کړی، هغه تقصیر کړی په دین کې. او حال دا چې پیغمبر علیه السلام پوره دین موږ او تاسو ته بیان کړی، یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. پیغمبر علیه السلام په دې مکلف و چې دین ورسوه خلکو ته، هغه رسولی ده او دې کې شک نشته. پیغمبر علیه السلام هیڅ یو شر او هیڅ یو ضرر نه دی مګر امت یې ترې ایرولی او هیڅ یو خیر نه دی مګر امت یې هغه له تشویق کړی. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من سن فی الاسلام سنة
حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غیر ان ينقص من اجورهم شيء. که یو سړی په دین کې داسې یو ترویج د سنت د طریقې د یو خیر ښېګڼې وکړي، هغه لره به الله په دې اجر ورکوي، او څومره خلک چې په هغې عمل کوي هغه اجر به دله میلاویږي بغیر د دې نه چې د هغو د اجر نه څه کمی وټکټ پکې راشي. ومن سن سنة سیئه، او که یو سړی راولګېږي یو بده طریقه رایجه کي او بیا دی ایسته پې عمل کوي، دې نه وروسته بیا نور خلک پې عمل کوي، نو هغه لره به هم دا بوج د ګناهونو وي، سزا او څومره خلک چې په هغې چلیږي. نو دې وجې نه د خیر ښېګڼې ترویج پکار دی، نه د شر، نه د ګناهونو، نه د فسق، نه د فجور. یو سړی د جومات جوړ کي، مدرسه جوړه کي، د حلقې تاسیس وکي او مرکز جوړ کی، د دعوت دپاره داسې یو قنات جوړ کی لکه دغه د پیغام ټي وي یو قنات، او یو ډېر د خیر کار دی چې په دې سره الله سبحانه وتعالی ډېر مسلمانانو ته خیر پرې رسوي، قرآن حدیث اوري او مسایل هغه ګوري ویني، نو دا په هغه سنت حسنه کې راځي. او که یو سړی راولګي هغه سینما جوړه کي، هغه د فسق و فجور مرکز جوړ کي، هغه د ګډا او د نڅا دپاره یو مرکز جوړ کي، هغه شرابخانه جوړه کي، هغه د فلمونو او د ګانې بجانې دکانونه جوړ کي، نو څومره خلک چې د هغې نه استفاده کوي د ده پکې ونډه او برخه وي. نو ځکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ځان نه چابي د خیر جوړه که او د شر چابي د ځان نه مه جوړوه. نو مؤمن مسلمان مفتاح د خیر وي، نه مفتاح د شر. نو دې وجې نه بدعت دا یو ډېر عظیم جرم دی، ډېره لویه ګناه ده. نو همدغه وجه ده چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې راځي فرمایلی دي چې کله ورځ د قیامت شي، نو په دې وخت کې به نبي کریم صلی الله علیه وسلم په حوض کوثر یا نهر کوثر ولاړ او خلکو له به اوبه ورکوي. نو دې وخت کې به څه کسان راسي، پیغمبر علیه السلام به هغه له وګوري، وبه پېژني چې دا زما امتیان دي، غرن محجلین، تندي به یې پړه کېږي، لاسونه به یې پړه کېږي، خپې به یې پړه کېږي، او په دې معنا چې اودسونه یې کړي، منځونه یې کړي، ملایک به ورته ودرېږي، پاټک به ورته واچي، نه به یې راپرېږدي چې دې خوا راشي. پیغمبر علیه السلام به وایي اصیحابي اصیحابي، دا خو زما ملګري دي، دا خو زما امتیان دي، دا دې ولې راپرې نه خوسته؟ هغوی به ورته وایي چې یا رسول الله انک لا تدري ما احدث بعدک، ته نه یې خبر چې دو ستا د مرګ نه وروسته څه نوي نوي کارونه یې کړي، بدعات یې کړي، خرافات یې کړي، خزعبلات یې کړي، رواجونه ایجاد کړي په دین کې، او هغه ته به یې دین ویلې. پیغمبر علیه السلام به په غوسه شي، هغه به وایي چې فسحقا فسحقا لمن غیر بعدي، الله دې تباه کې هلاک کړي داسې امتي زما چې زما نه وروسته په دین کې بدعت وکړه او دا رواجونه هغه پیدا کړه. نو دې وجې نه بدعاتو نه ډډه پکار دی، د بدعاتو نه ځان ساتل پکار دی، او دا بدعات دین دې خرابوي، دا بدعات دې په الله بدګمانه کوي، دا بدعات دې په رسول الله بدګمانه کوي، دا بدعات دې په دې دین باندې بدګمانه کوي. هر بدعتي بدګمانه وي په الله او په رسول، ځکه چې یو شی نه الله ویلی نه رسول ویلی او ته کوې، ته وایې او ته دین ورته وایې، نو معنا دا ده چې رسول الله دین کې څه خیانت کړی، دین یې څه پټ کړی، یو دا معنا راوځي. نو دې وجې نه به ځینې وخت کې یو سړی به زبان حال وایي، ځینې به زبان قال وایي. دې وجې نه قدرمنو بدعات دا جرم دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ایاکم و محدثات الامور، ځانونه بچ کړئ د دې بدعاتو نه، بلکې په سنت عمل وکړئ، په شریعت عمل وکړئ، او په دې باندې چک ولګوئ، او په دې کې نجات دی. پیغمبر علیه السلام وایي دوه شی مې په تاسو کې پرېښي دي، کلکې ونیسئ، عمل پرې وکړئ. ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنتي، چې یو د الله کتاب دی
او بل د پیغمبر علیه السلام سنت دي. نو ځکه قدرمنو دا بعضې عالمان یا بعضې خرافیان یا بعضې نادان او بعضې کتابونو کې مسلې لیکلي دي. هر کتاب دلیل نه دی. هغه وایي دا بدعت دوه قسمه دی، حسنه دی، سیئه دی. او کله وایي بدعت هغه 5 قسمه دی. یو هغه بدعت دی چې هغه البدعة المحرمه دی، یو هغه بدعت دی چې هغه بدعت مندوبه دی، یو هغه بدعت دی چې هغه بدعت المکروهه دی، یو هغه بدعت دی چې هغه بدعت المباحه دی، یو هغه بدعت دی چې هغه بدعت الواجبه دی. دا تقسیم اگر که بعضې علما وکړی خو دا صحیح نه دی. د دې وجې نه چې رسول الله ویلي کل بدعة ضلاله، بس زموږ په ایمان دی هر بدعت که هغه ته څومره تقسیمه او څومره انواع او ډولونه ورته ږدي، نو هر بدعت د الله نبي ویلي ګمراهي ده. نو الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو د دې بدعاتو نه هغه بچ کړي. بدعات هغه زموږ په ټولنه کې ډېر زیات رایج دي. کله میلاد النبي، مولد الشریف، پیغمبر علیه السلام د پیدایش ورځ هغه لمانځي، په حلواګانو یې لمانځي، په خوراکونو یې لمانځي، په بلفونو یې لمانځي، په قسمه قسم لباسونو یې لمانځي. نو دا بدعت دی. که دا ښه شی وای، سنت وای، نیکۍ وای، ښه طریقه وای، نو په دې وخت کې به د الله نبي په خپل ژوند لمانځلی و، صحابه به لمانځلی و، او خلفای راشدینو او تابعینو، تبع تابعینو. چېرته په 4مه صدۍ 5مه صدۍ کې په عراق کې یو پادشاه درباري علماو دا شی ورته رایج کړ. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو په دین حقه باندې عاملین جوړ کړي. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له